دا کنسپټ کلیر کو دلته WBCs موږ ته پته ده سر چې دوه قسمه دي یو دی ګرینیولوسایټ او بل دی ا ګرینیولوسایټس ٹھیک شو ګرینیولوسایټس او ا ګرینیولوسایټ موږ ته پته ده چې په ګرینیولوسایټس کې موږ سره سدي نیوټروفیل دی ایوساینوفیل دی بیزوفیل دی مانوسایټ دی نیوټروفیل ایوساینوفیل بیزوفیل مانوسایټ دا دي او ا ګرینیولوسایټ کې موږ سره دي لیمفوسایټس ٹھیک شو سچ اوس دا سیلونه او دوی سره نور د دې ملګری دي چې هغه ته موږ ډندریټک سیلز او دوی سره یو بل د دې ملګری دی چې هغه ته موږ ماست سیلز رائټ اوس دوی دا د انیټ امیونټي سره او لیمفوسایټس د اکوایرډ امیونټي سره رائټ اوس ګوره لیمفوسایټس ته پته ده چې څو قسم دي بی ټي او ان کې اوس دا ان کې هم نن سبا موږ دا وایو چې دا ان کې سیل هم د انیټ امیونټي پارت دی دا انیټ امیونټي رائټ اوس پاتې شو ټي لیمفوسایټ او بی لیمفوسایټ دا ټي لیمفوسایټ او بی لیمفوسایټ زموږ د اکوایرډ امیونټي سره چې هغه به موږ ډیسکس کوو اکوایرډ امیونټي نو سر وګوره دا شي نه خو فزیکل بیریئرز شو رائټ دا شي نه فزیکل میکانیکل او کیمیکل بیریئرز شو پی ایچ کیمیکل HCl pH کیمیکل HCl او pH کیمیکل سلایوا کیمیکل رائټ دا ټول سنیزینګ کیمیکل اوس د دې نه علاوه نارمل فلورا کیمیکل میوکس انزایمز کیمیکل سیریا میکانیکل میوکس ممبرینز فزیکل کیراتینایزیشن فزیکل دا ټول نو سیټ اف فزیکل میکانیکل کیمیکل اینڈ سیلولر اوس رانو سیلولر لیول barriers which protect our body from harmful pathogens and antigens دي تمنګه immunity وي right یا immune system وي ٹھیک شو نو اوس دلته کرا شو T lymphocytes او B lymphocytes سرجي دا زمونږه په acquired immunity system ته لاړو چې دا موږ بیا ډیسکس کوو او دا زمونږه شو innate immunity cellular components چې څوک دي neutrophil دا د acquired immunity څه ده innate immunity, eosinophil, innate immunity, basophil, innate immunity, monocytes, innate immunity, dendritic cell, innate immunity, mast cell, innate immunity او زه تاسو ته دا وایم چې دا mast cell دا اصل کې basophil دی چې ټیشو ته لاړ شي او دا dendritic cell دا یو مایکروفیج دی نو دا ټول هم د innate immunity څه ده خدای سیلولر کمپوننټس دي صحیح شو دا خبره شو اوس که زه دلته ولیکم چې مایکروفیجز دي نیوټروفیلز دي ایوساینوفیلز دي بیزوفیلز دی ماست سیلز دی رائٹ د دې نه علاوه ډندریټک سیلز دی ډندریټک سیل دا ټول د انیټ امیونټي ایسه ده زموږه خدای سیلولر کمپوننټ شو دا کیمیکل فزیکل او میکانیکل بیریئر شو او دا سیلولر بیریئر شو رائټ نو دا اوس کو چرې موږ وګورو ښه دا انیټ امیونټي او ستاسو پته ماشوم چې پیدا شي په دې کې بلډي ماشوم چې پیدا شي د مور نو ته بلډ راغلی په هغه کې ساینوفیلز دي مایکروفیجز دي بیزوفیلز دي ویکر ماست سیلز ډندریټک سیلز دا ټول پکې وي او د دې نه علاوه اوس مایکروفیجز هر قسمه انټیجن ته ریسپانس شو کوي ځکه ته نن سپیسیفیک وي نیوټروفیل هغه سیلز چې دي ته موږ وایي سیلز اف اکیوټ انفلمیشن نو چې سیلز اف اکیوټ انفلمیشن دی د پرایمري انویډرز دي نو چې دی به ټول نړومبه ځان زموږ په بدن کې لږ پرابلم پیدا کیږي دی به ټول نړومبه ځان ورسي نو چې ځان ورسي دا هر چاته ورمخ کیږي سو دي دا کارډ non specific immunity right okay دا شو ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې به موږ سٹارټ اخلو د how the immune system trigger کیږي څنګه او کار څنګه سٹارټ کیږي ان شاء الله دا خبرې به موږ نیکسٹ لیکچر کې